subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest. Ahmad Wani Tafstool, the welcome. Dear Mirvani, Tafst Tashif Rado. Samuda Machina Tahbe or the Tahbe for the Mazafatoki Zamunga, the Glagano or the Rabri, your group Sargaramu. اغه گروپ با د خلکو نه موبایل او گاڑی او کیش پی سی دا به سنیچینګ کو په سنیچینګ کې پکې د مویسو دا سنیچینګ چونکی د پولیس لپاره ډیر زیات یو د بدنامه باعثی لہذا زموږ ډی پی او سیف سجاد خان په باقاعده دا غي ډیر سختې سره نوټس واغستو او زما ایس پی اپریشن او د ایس پی سیف تختبای زیولا صاحب اور ایس ایچ او تختبائی عالمگیر خان اور آفیسر انچارج آف دی انویسٹیگیشن ناغی پہ سر کر دا گیا کہ اور ٹیم جوڑ کو اور ڈیر پہ سختہ سر ہدایت اکڑل چدا چکم سنیچنگ والا گروپ دے دے گروپ باندے ڈیر ٹیکنیکل بیسز باندے اور سائنسز بنیاد باندے دے باندے کار شروع کا ہے اے ایس پی صاحب پہ سر کر دا گیا کہ زمونگا ٹیم پاگے مانے ڈیر ٹیکنیکی بنیاد باندے کار شروع کو او انیشلی دو ملزمانو ته زموږ اپروچ شو چې هغه دو ملزمانو کې یو نوازو او یو دار شاداب کارونه دی او یو ادریس دا ادریس او نواز چې کله گرفتار شو دی بیا تفتیش په دوران کې د نورو ملزمانو نمونه دغه کړل رابرسی رکړل ادریس دا ادریس د چارساده کې اوسېږي خو دې اصل کې دې د اورګزای ایجنسی دی بیا نور چې کوم درې ملزمانو هغه یې مو خولو په هغې کې یو وقار دی یو مهران دی او یو ابوزر دی دره جنډی دی نو هغې نه د تفتیش په دوران کې هغه موبایل هم برآمد شوې یو سوزوکي ګاډی د هغې نه برآمد شو 25,000 روپۍ چې کوم لوټی هوی رقم دی هغه ته نه برآمد شوې او دوه موبایل یې د هغې نه برآمد شوې چونکه دا سنیچنګ گروپ دی او دغه شانتي مقدمات زمونږ د دې چې کوم اوسه پورې منلې دي نو هغه کې یو مقدمه د جبر پټانې په علاقه کې ده او یو څه مقدمه د صدر پټانې په علاقه کې هم ده دا مقدمه منلې دي انتهایی خطرناک گروپ دی او بالکل دا دې منلې ده او د دې سره پستولي نو هغه پستول لازمی خبر ہے کہ موٹر سائیکل والا گاڑی والا تو 1900 تماشا پہ پاس کی دے نو آگے دے او طریقہ کارو او باقی دا سنیچنگ بے کاؤ نو دیر خو کار کردگی کری دا ز ایس پی سیب تا ویلڈا نو شاباس وام او چکم نور زمانگا ٹیم ممبران دی ایس ایچو سیب او انچارج انویسٹیگیشن آگے لو پہ دیکھ انشاءاللہ کیش ریوارڈ کاؤ دیتانا جبر و تانا صدر خبرو برا دا غی ام اف آئی آر شوی دی اغم دا کشانتی موبایل دی او غالبا چیز 25,000-20,000 روپے دا غم دی او دا کشانتی جبر والا نیم موبایل اغسطی دی او یو موبایل دی پا لاور کے خرس کرده نو موبایل دی عدل تا که خرسی دا خو لکی دا صرف موبایل تن ریکیور شوی دی دا دوا نور موبایل دی سا پا لاور کے خرسی کرده سا مردان کے خرسی کرده دی انشاءاللہ مزید انکشافات دی نبکی گی بخیر да ристе да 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 عدالت کے پیش کری یورز کس پی گر یورز کس پی گر دی آج یورز آج یورز بلکل آغا زمانگا پا دوگا کشتر ہے نوٹس کشتر ہے آغای که بیسیکلی نو سرباز دی آغای صرف آغا دوکا دڑاکا بانده آغا سڑی وقی یا جیب وقی چانا او دا چکم گروپ دی دا ٹوٹلی دی طریقه واردات دیفرانت دی دی خو سنیچنگ کئی دا پیستول
پیسټل په زور او هغه چې کوم کې هغه دوکې دړاکې په ذریعہ باندې خلک پر جیب وخی یا مطلب داسې کسانی او سره ستاسو خو وساتت سره دا ټول تخبه مردان دي بالکل هغه زمونږ په دغه کشته نوټیس کشته چې هغه کې بیسی تاسو نو سرباز دي هغه صرف هغه دوکا دړاکه باندې خلک پر جیب وخی یا جیب وخی چانه دا چې کوم ګروپ دی دا ټول په دې طریقې واردات ډیفرنٹ دی یاره زنانه را پاسو چې دا غینه باندې لاس نه کړو پستل په زور باندې لاس نه تینه او هغه چې کوم کوي هغه دوکي دړاکي په ذریعہ باندې خلکو نه جیب وخی یا مطلب دا داسې کسانی و سره تاسو میډیا ساتل سره دا ټول تخبه مردان دي عوام ته دا نام دی رسول جیب وخی یار زنانا پاس ور پریزی دا غینه باقی دا لاس نہ کڑو باسی لاس نہ تینا بنگڑی باسی او غی کوئی نشی او ندا سی ٹائپ خلق دا فرض کا دا چاپ نوٹس کی مراشی دی میڈیا پر ذریعہ مان ٹول مردان خلق تو زمونگا دا پیغام دے چکه داسې قسم خلک چې یاره مطلب دا تاسو سره ناشتي تا باندې د پاسه را پریوزي د مازلو خراب شو ولټه کوي یا مطلب دا داسې ځان بیمار کوي چې یاره زه بیمار یم ټوګیدر وی فایټ د کړه هغه باخدا تاسو ځان دې دغه ټیم کې د رښتیا دی کوي ځان دې محفوظ کی پر سونه دې محفوظ کی خپل پیسې دې محفوظ کی چې سړی او کزنه نه نو دا پیغام دې نو مستاسو چې مې کې نماز کې وخت کې جتنه به امر بڑے بڑے مساجد ہیں اس میں جتنے یہ جمع ہوتی ہے جمعہ کی نماز ہوتی ہے تو اس میں یہ پاکستان زبردست ستاسو چکم میڈیا والے زمین رونا دی نو ٹوگیدر ول بی فائٹ دی کرائم پولیس کو تاسو به موږ ته نشاندہی کوي او موږ به باقی دا فائٹ کرائم کې تاسو سره باقی دا حساب بدا زه چې څو سه ته اس پی سه دونو کوم میکانیزم کې وخت کې جمعه کې نماز کې وخت جتنے